بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد، ورونو څرنګه چې په دې سلسله کې د عقل، منطق او د هغو څخه د راایستل سوو نتیجو په باره کې خبرې کېږي، نو خود به یو څه ګران او پیچلي مضامین پکښې وي. په اورېدلو کې دقت او خاصه توجه پکار ده چې د استفادې وړ وګرځي. په دغه سلسله کې به پر یوه داسې موضوع خبرې وکم چې هغه د دین او اسلام د ډیرو لویو او مهمو موضوعاتو څخه ده، چې هغه د عقیدې مسئله او بیان دی. که څه هم زما دغه خبرې او بیان و مسلمانانو ته دی، هغه مسلمانان چې د الله عز وجل پر ربوبیت، د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر رسالت ایمان راوړی دی او دین اسلام یې منلی او قبول کړی دی. خو بیا هم زه د دغه عقیدې په باره کې مفصلې خبرې کوم او د دغه عقیدې دلایل بیانوم، چې د دې خبرو او تفصیل څخه مقصد دا دی چې په عقیده کې مخلل او زیان نسی موجود او په دغه عقیده کې شک نسی پیدا او د مسلمانانو په زړو کې دا ثابته سي چې د دوی دین حق دی، په هغه کې هیڅ شک نسته او په هغه کې باطل نسته. خاصتا د هغه افغاني ورونو دپاره داسې مسائل ډیر مهم او ضروري دي کوم چې نن ورځ د دنیا په مختلفو ملکو کې ژوند کوي، چې ډیر یې هم په اروپا او امریکا کې اوسیږي. ژوند یې د یهودو او نصاراو سره تیریږي. څرنګه چې هغه کفار په خپل دین او عقیده کې که څه هم باطل دي، څه ناڅه معلومات او دلایل لري، او موږ مسلمانان که د خپلې عقیدې څخه بې خبره سو، نو د هغه کفارو و دلایلو ته تسلیم او لاجوابه کیږو، او العیاذ بالله ځینې اوقات د هغو و د دلایلو تر تاثیر لاندې کیږو، چې په نتیجه کې خپل دین او خپل عقیده باطل را معلومیږي. خاصتا چې هلته بیا داسې مؤسسې هم شته چې دغه وظیفه ده چې مسلمانان د خپل دین او عقیدې څخه منحرف کړي او واړوي، چې دغه مؤسسې د کافر حکومتو او عامو کفارو د طرفه تقویه او تمویلیږي. نو په دغسې موضوعاتو کې مسلمانانو ته خبرې کول د توضیح او اطمینان دپاره دي او دپاره د دې دي چې په زړو کې ایمان استقرار پیدا کړي. که څه هم په دې کې هیڅ شک نشته چې تاسې مسلمانان او موحدین یاست، په دغه مسائلو پوهیږئ، مګر هغه څوک چې په دغسې مسائلو کې تأمل او فکر کوي، نور یې هم ایمان زیاتیږي او قوي کیږي. الله عز وجل فرمایي لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. نو د دغه بیان څخه مقصد او امید هم دا دی چې ایمان مثابت، راسخ او زیات سي. ورونو، عقیده داسې یو شی ده چې د انسان زړه بې له عقیدې نه مطمئن کېدلی سي او نه قرار پیدا کولی سي. دا غیر ممکنه ده چې بشري نفس دی بې له عقیدې مطمئن سي. تاسې نه ګورئ چې په ټول تیر سوي تاریخ او ټوله تیره سوې زمانه کې بشر او فلاسفه په دغه بحث مشغول او مصروف وه چې چا پیدا کړي یو، د څه شي دپاره یې پیدا کړي یو او څنګه یې پیدا کړي یو، چا، کله، ولې، څنګه. دغه قسم سوالونه همیشه د بشر په نفس او زړه کې راګرځي، د انسان په زړه کې تشویش او جدل پیدا کوي. تر څو چې د دغه سوالو جواب پیدا نشي، انسان نه په راحت کیږي. په زړه او نفس کې وحشت پروت دی. دا وحشت تر هغو نه رامیږي، نه مطمئنیږي تر څو د دغه سوالو جواب ور نه کړي. او بیا نو دغه سوالونه سړی د عقیدې د ارکانو و تفصیل ته ورکشوي، چې هغه نو ایمان پر الله عز وجل، ایمان پر ملائکو، پر کتابو، پر رسولانو، د آخرت پر ورځ، پر قضا او قدر دی. زه به انشاء الله کوشش وکم چې په دغه سلسله کې دغه عقیده چې په هغې پورې لازم شیان ښکاره، واضح او په تفصیل سره بیان کړم. نه داسې مفصل تفصیل لکه د علماء کرامو، بلکې دا بیان به مختصر وي، خو انشاء الله نقص او خلل به هم نه وي پکښې موجود.
د عقیدې مسائل به واضح او د عامو خلقو دپاره مفید وي. که د یو انسان عقیده ثابته او راسخه سي، د هغه اعمال به هم صحیح او مستقیم وي. مثلا که زه هر انسان ته ووایم راسه دغه د برق لس لینونه دي، لاس دې پر کښېږده، ایا هغه دې ته آماده دی چې د برق لس لینونه په لاس کې ونیسي؟ یا نو ولې ته دا نه قبلوې چې د برق لس لینونه په لاس کې ونیسي؟ ته به راته وایې چې برق ما وژني. صحیح ده، مګر څنګه پوه سوې چې برق تا وژني؟ دا اوله پوښتنه سوه. او دوهمه پوښتنه دا ده چې د دغه پوهېدو او عقیدې چې برق تا وژني څه فایده او نتیجه ده؟ اوس نو د عقیدې په متعلق هم دغه پوښتنې شته. اوله پوښتنه دا ده چې څه پوه سوې چې الله عز وجل یو دی او د هغه جل جلاله صفات دې څنګه وپېژندل؟ او په دې څه پوه سوې چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم د الله عز وجل رسول دی؟ او په دې څه خبر سوې چې هلته ملائکې، جنت او دوزخ شته او داسې نور؟ نو اول شی معرفت، پوهېدل، خبرتیا ده. بیا نو دوهمه مسله شروع کیږي. پس له هغه څخه چې د یو انسان دا یقین سو چې برق سړی وژني، نو څه کوي؟ احتیاط کوي، د برق څخه ځان ساتي. نو د دغه مثال څخه مقصد دا سو چې زموږ په ژوند کې ډېر کارونه شته چې زموږ پر عقیده او پوهه بنا کیږي. آیا تاسې نه وینئ هغه انسان چې دا یې ټینګه عقیده وي چې آخرت او پوښتنه شته، د دغه سړي افعال د هغه انسان د افعالو څخه ډېر مختلف وي چې دا عقیده نه لري؟ نو عقیده او ایمان د انسان پر نفس تاثیرات او انعکاسات لري. عقیده د انسان پر سلوک، د انسان پر اعمالو، د انسان پر روابطو تاثیر لري. هغه څوک چې د آخرت څخه بیریږي، هغه څوک چې د الله عز وجل د لقا څخه بیریږي، د سلوک او اعمال د هغه چا د اعمالو څخه ډېر فرق لري چې دا بیره نه وي ورسره. او بل دا چې د عقیدې د مسایلو تحقیق او تدریس یوه فکري مسأله نه ده او نه یوازې علمي منهج او طریقه ده، بلکې عقیده داسې شی ده چې پر هغه اعمال بنا کیږي. د عقیدې په واسطه د انسان په اعمالو کې تغییر راځي. د انسان ټول تصرفات د ده پر عقیده بنا کیږي. که د یو چا عقیده کږه او منحرفه وه، سلوک او اعمال یې هم کاږه وي. او که عقیده پاکه او سالمه وه، عمل یې هم پاک او مستقیم وي. نو د عقیدې درس او بیانول د عقل او فکر تر حدودو تجاوز کوي او په اعمالو پورې هم تعلق نیسي. که یو څوک ووایي چې د عقیدې درس او بیان څه فایده لري، موږ وایو چې عقیده یوازې دا نه چې افکار اصلاح کوي، بلکې اعمال هم ورسره اصلاح کیږي. هغه څوک چې سالمه عقیده ولري، هغه یوازې د سمې لارې وښولو او پیدا کولو ته ضرورت لري. مثلا د یو چا عقیده سالمه ده و هغه ته یوازې دغه ویل پکار دي چې غلا مه کوه، درواغ مه وایه، حرام کارونه مه کوه، د مور او پلار احترام کوه. او که د دغو خبرو تر شا عقیده نه وي موجوده، دا خبرې ضعیفه او بې نتیجې وي. عقیده تخم او اعمال یې میوه دي. هر قسم چې عقیده وي هغسې اعمال. نو په دغه سبب زموږ دغه سلسله د عقیدې د بحث دپاره ده چې د عقیدې مفهوم او د هغه اصول بیان شي. او اوس به په هغه اوله خبره شروع وکم، هغه دا چې موږ څنګه پوهېدلی سو چې الله عز وجل موږ خلق کړي او پیدا کړي یو. الله جل جلاله یو دی او موجود دی، قدیر، علیم، حکیم، خبیر دی او داسې نور ټول اوصاف او اسماء الحسنى د الله عز وجل. موږ ولې دا منو او اقرار پکوو؟ ډېر خلق داسې فکر کوي چې د دغو شیانو د منلو دپاره قرآن مجید او احادیث دلیل دي. مګر که فکر وکړو، هلته داسې یوه مسئله شته چې تر دغو دلایلو د مخه ده. مثلا که یو نصرانی راغی او ویل دا راته ثابته که چې الله یو او لا شریک دی، زه دا نسم ورته ویلی چې قرآن مجید وایي قل هو الله احد، ځکه دی وایي زه قرآن نه منم. نو په دغسې مسائلو کې یوازې دا کفایت نه کوي چې زموږ دلایل په قرآن مجید وي.
ځکه په قرآن مجید هغه وخت دلیل ویلی سو چې د الله جل جلاله وجود او وحدانیت په عقل ثابت کو. که څه هم قرآن مجید په عقلي دلایلو د کفارو سره جدال او مناقشه کوي، مګر د قناعت اصول دا نه دي چې موږ په اوله مرحله کې د قرآن مجید آیاتونه ورته وایو او ووایو چې بس دغه حکم دی. فرضاً که ته و یو نصراني ته ووایې چې ته دلیل لرې چې مسیح علیه السلام د الله جل جلاله زوی دی او دی هم د درو الهو څخه یو اله دی، العیاذ بالله، او نصراني ووایي چې انجیل داسې وایي، نو اوس ته په دغه دلیل قناعت کوې یا نه کوې؟ ولې نه کوې؟ ځکه ته اصلا دا د انجیل نه منې. نو که اوس دغه نصراني ستا سره بحث کوي او ته ورته ووایې چې الله جل جلاله یو دی، دی دلیل در څخه وغواړي، ته ورته ووایې قرآن کریم وایي قل هو الله احد، آیا دی دا حق نه لري چې دا زما دلیل ونه مني؟ لکه زه چې د ده دلیل نه منم؟ هو دا د ده حق دی. نو اوس موږ څنګه د هغو سره بحث کولی سو او څنګه دلایل ورته ویلی سو؟ بلکې تر هغو مهمو خپل ځانونه دي. خپل ځان ته څنګه قناعت ورکولی سم او هغه شیطاني وسوسې چې راپېښېږي هغه څنګه ردولی سم؟ سبحان الله، د انسانانو په نفسو کې یو شی شته چې پوښتنه کوي آیا واقعا دغه دین حق دی؟ او شیطان دا وسوسه را اچوي چې الله عز وجل چا پیدا کړي؟ العیاذ بالله. او داسې نورې پوښتنې چې د انسان په عقیده کې شک او تردد پیدا کوي. د دغسې ټولو سوالو د جواب دپاره باید و اصلي موضوع ته مراجعه وشي او په داسې موضوعاتو کې د بحث او جدال دپاره دوه شیان ضروري دي. اول ژبه، ته نسې کولی چې د هغه انسان سره بحث او نقاش وکې چې ته او دی د شیانو په فهمولو او پوهېدلو کې اختلاف ولرئ. مثلا زه وایم دغه لمر دی، دی وایي یا دا قلم دی. د داسې چا سره بحث نسي کېدلی. نو خامخا به زه او دی د الفاظو په استعمال او د الفاظو په فهم کې سره یو شی او برابر یو. که مشترکه ژبه نه وي په مقصد نسو سره پوهېدلی. دا یو عام قانون سو چې په بحث کې اولین شی چې هغه ته رجوع کېږي هغه ژبه ده، او په بحث کې دوهمه مرجع عقل دی. او دغه عقل دی چې موږ د نورو مخلوقاتو څخه جلا کوي او امتیاز را کړی دی. الله عز وجل و موږ ته عقل را کړی دی او موږ یې امر کړی یو چې دغه عقل استعمال کو، کار ځینې واخلو. د قرآن مجید په ډیرو آیاتو کې به ووینې چې تاکید یې کړی دی چې موږ باید و عقل ته رجوع وکړو. الله عز وجل فرمایي اولم ينظروا افلا يرون ان في ذلك لآيات لقوم يعقلون ان في ذلك لآيات لأولي الألباب. دا ټول هغه ځایونه دي چې موږ ته وایي عقل استعمال کړي. خلق عقلونه استعمال کوي، ګوري، فکر کوي، تأمل کوي، حساب کوي، تقدیر کوي او بیا نتیجه را باسي چې دا ټول د عقل استعمالات دي. الله عز وجل موږ په علم امر کړي یو، په عقل یې امر کړي یو چې عقل باید مستعمل کو، کار ځینې واخلو. نو په ژبه او عقل کولی سو چې د دغه سوالو جوابونه ووایو چې هغه اصل عقیده ده او د دغه ځای څخه و اصلي موضوع ته داخلیږو. که څه هم دغه موضوع لو پراخه او ژوره موضوع ده، په دې موضوع کې خبرې کول ستړي کوونکي دي. که موږ وغواړو د دې موضوع و عمق او تفصیل ته ور داخل سو، دا کار به د ستړیا څخه خالی نه وي. تاسې پوهېږئ چې په علومو کې یو علم منطق دی چې هغه د فلسفې جز دی، کامله فلسفه هم نه ده. څرنګه چې د هغه په مفهوم پوهېدل او د هغه څخه فایده اخیستل اسانه کار نه و، نو ویل دا علم بې فایدې دی، ولې کلونه پکښې تېروو. بالاخره پرېښول سو چې دغه منطق شروع، ابتدا، بلکې جز د فلسفې دی. په منطقو کې یوازې عقل او د هغه حساب او نتیجه راوځي. چې دا د منطقو حال دی، نو د فلسفې په باره کې څه فکر کوي؟ فلسفه او د فلاسفو خبرې، د هغو دلایل او دلالتونه ګران، پیچلی، معقد فن دی
او د عامو خلقو دپاره مطلوب او لازم هم نه دی. خو بیا هم زه د ضرورت په خاطر په ځینې عقلي قواعدو شروع کوم. هغه قواعد چې د هغو څخه ډېرې نتیجې را ایستلی سو. د عقل د قوانینو څخه هغه چې عقل په هغه حکم کوي او صحیح هم دی. تاسې هم فکر پکښې وکړئ. یو عقلي قانون دی، وایي دوه ضده په یوه شي کې په یوه وخت کې نسي یو ځای کېدلی. دا غیر ممکنه ده چې دوه ضده دي په یوه شي او په یوه وخت کې سره یو ځای سي. مثلا دغه ټیپ موجود دی که نه دی؟ آیا دا ممکنه ده چې په دغه یوه وخت کې دي هم موجود وي هم غیر موجود؟ یا عقل دا نه قبلوي، ځکه دغه ټیپ یو شی دی او موږ هم د یوه وخت خبرې کوو. دا ممکنه ده چې اوس دې موجود وي او پس له لږه وخته غیر موجود وي، مګر دا امکان نه لري چې په یوه وخت کې دې هم موجود وي او هم دې نه وي موجود. نو دا د عقل د قوانینو څخه یو قانون دی. په یوه وخت کې یو سړی مړ او ژوندی نسي کېدلی. او د عقل یو بل قانون وایي چې د یو شي جز تر ټوله شي کوچنی وي، د یوه پوره شي یوه ټوټه تر هغه ټول شي کوچنی وي. اوس دغه قانون صحیح دی که یا؟ مثلا لس ډېر دي که پنځه؟ ډېر ژر ویلی سو چې لس ډېر دي، ځکه پنځه د لسو جز دی. پنځه او پنځه لس کېږي. نو د یو شي جز تر هغه پوره شي کوچنی وي. عقل کولی سي چې دغه حکم وکړي. ورونو دغه دوه مثاله د عقل د قوانینو څخه د مثال په ډول ذکر شوه چې موږ په دې پوه سو چې عقل ځان ته صحیح او ثابته قوانین لري. هلته نور اصول او قوانین هم شته چې د بشر په ذهن او عقل کې ځای پر ځای سوي او مقرر سوي دي. هغه قواعد موږ کولی سو چې د هرې موضوع په بحث او دلایلو کې استعمال کو. په هر علم کې د علومو ته کولی سې چې دغه عقلي قوانین بې له شکه او تردده استعمال کې، چې ګای دغه قوانین بې له فکره او بې له ځنډه پر خوله راځي او استعمالیږي. نه ته دې ته ضرورت لري چې فکر وکړې چې پنځه لږ دي که لس، او نه مقابل طرف درته وایي چې دې ثابته کړه چې پنځه تر لسو لږ دي. دا خبره و هیڅ بحث ته ضرورت نه لري. نو دغه رنګه د الله عز وجل د وجود د اثبات لپاره هلته د قواعدو یوه مجموعه شته چې په صراحت سره دا ثابتوي چې الله جل جلاله موجود دی. چې د دغه قوانینو څخه اول قانون دا دی: موږ انسانان د یو بشر په صفت د معلوماتو دپاره خپل حواس استعمالوو. دا خو درته معلومه ده چې موږ پنځه حواس لرو: د لیدلو حس، د اوریدلو حس، د بویولو حس، د ذایقې حس یعنی د خوند کتلو حس، او د لمس حس یعنی په لاس یا ګوتو یو شی لمسوو، د هغه ګرم او یخ، پوست او کلک، زږ یا شویه را معلومیږي، چې ودې ته حواسی خمسه ویل کیږي. نو موږ انسانان د پاره د دې چې د یو شي معلومات وکړو د دغه حواسو څخه کار اخلو. دا صحیح ده؟ اوس نو پوښتنه درڅخه کوم چې دغه حواس مطلق او بلا نهایه دي که محدود دي؟ مثلا غوږ یا د اوریدلو حاسه، ته هر شی اورې او که داسې شیان شته چې ته نه اورې؟ یا د اوریدلو حاسه محدوده ده، که هغه مصدر د آواز یو څه درڅخه لرې سو بیا یې آواز نه اورې. دغه رنګه سترګې یا د لیدلو حاسه دید محدود دی که مطلق؟ یا لیدل هم محدود دي، تر یو معینې اندازې پورې لیدل کولی سې، خو که هغه شی درڅخه لرې سو بیا یې ته نسې لیدلی. په اسمان کې په ستورو کې ډېر شیان شته چې ته نسې لیدلی او نه وینې، چې د دیواله تر شا وي ته نسې لیدلی. دغه رنګه زموږ ټول حواس محدود دي. نو کوم وخت چې زموږ ټول حواس محدود سوه او تر یو معینې اندازې یې قدرت نسي زیاتېدلی، نو موږ دا حکم کوو چې دا نه ده جایزه چې دغه زموږ حواس دي د هر شي په باره کې حکم وکړي. مثلا یو شی زه نه وینم یا مې نه دی لیدلی، دا نو دا معنا نه لري چې هغه نسته. ته دا ویلی سې که هر شی ما په خپلو حواسو حس نه کوي نو هغه نه دی موجود؟
یا نسی ویلی ځکه د دې دپاره ډېر دلایل شته. مثلا دغه ټیپ چې اوس ماته پروت دی او یا داسې نور برقي آلات چې په برق کار کوي، چا برق لیدلی دی یا چا برق اوریدلی دی یا یې بوی کړی دی؟ فقط د برق آثار ویني. مشینان په چلول کیږي، روښنایي ځینې اخیستل کیږي، مګر په خپله برق نسی لیدلی. نو آیا دغه برق زموږ د حواسو تابع دی؟ موږ یې په خپلو پنځو حواسو حسولی سو؟ آیا په ټوله بشر کې داسې څوک شته چې برق دې لیدلی یا اوریدلی یا څکلی یا په لاس کې نیولی وي؟ یا نسته. نو دا معلومه سوه چې زموږ حواس محدود دي، لا یتناهي نه دي، او ډېر داسې شیان شته چې د حواس په واسطه پر هغو حکم نسو کولی. فقط د هغه د آثارو، د هغه د نتایجو په واسطه حکم پر کوو چې دا شی شته، خو په خپله هغه شی مو نه لیدلی او نه لیدلی سو. بل مثال، زما سره اوس د اوسپنې دوې ټوټې دي، په رنګ او شکل بلکل سره یو شی دی، مګر یوه آهنربا ده چې مغناطیس ورته وایي او بله یې نه ده. آیا ته حکم پر کولی سې چې کومه یوه آهنربا ده؟ بې له دې څخه چې اوسپنه یو بغل ته کښېږدې چې دا درته معلومه سي چې دا آهنربا ده او دا نه ده. په کتلو، په اورېدلو، په بویولو، د لاس په نیولو، په دې شیانو ته حکم نه سې پر کولی چې دا آهنربا ده او دا نه ده. نو ته ضرورت لرې چې آثار یې ووینې او بیا ووایې چې دغه شی موجود دی. په آهنربا کې دغه قوت چې موجود دی هیڅ امکان نه لري چې دې ووینې. سبحان الله، زموږ پر شاوخوا ډېر داسې شیان شته چې موږ یې نه وینو او نه یې بویولی سو او نه یې اورېدلی سو او نه یې په لاس لمسولی سو، چې هغه زموږ د حواسو تابع نه دي بلکې زموږ د عقل تابع دي. عقل دا حکم کوي او راته وایي چې هو یو شی شته، ولې آثار او علامې شته. مثلا په دوبي کې ګرمي ده که یا ګرمي ده، مګر چا په خپله ګرمي یا حرارت لیدلی دی یا یې لمس کړی دی یا یې خوند کتلی دی؟ دا په خپله حرارت در یادوم، مګر ته آثار او نتیجې وینې. بدن دې ګرمیږي، اوبه ایشي، یا دننه په ځان کې د ګرمۍ څخه په عذاب یې، چې دا ټوله د ګرمۍ او حرارت آثار دي. یخ هم دغه ډول. نو د عقل د قوانینو څخه یو قانون داسو چې حواس محدود دي، او هلته بې له حواسو څخه یو بل شی شته چې موږ د هغه په واسطه پر ځینو مسایلو حکم کوو، چې هغه شی د عقل نتایج او د عقل استنتاجات دي. دغه محسوس شیان حسوو او د هغو څخه د بل شي د وجود نتیجه اخلو، و الا که دغه عقلي استنتاجات نه وي حواس مو ډېر محدود دي. او یو بل ډېر مهم قانون چې دغه مسایلو په متعلق ډېر اهمیت لري، هغه د فکر، تصور، چرت او خیال مسله ده. الله عز وجل موږ ته عقلي قدرت را کړی دی چې د هغه په واسطه موږ فکر، تصور کوو. مثلا موږ دا په تصور او خیال کې راګرځوو چې یو شی شته چې نوم یې برق دی، هغه چې دغه مشین آلات په چلیږي. ولې دا فکر کوو چې یو شی شته؟ ځکه د هغه شي ډېرې ظاهري علامې موجودې دي چې زموږ په ژوند کې مکرر سوي دي او موږ په خپلو حواسو حس کړي دي. نو لازم او خامخا د هغه شي یو تعبیر کوو چې د هغه تعبیر مو په برق سره وکړي. او هلته نورې ډېرې علامې شته چې د یو شي پر وجود دلالت کوي، او د هغه شي تعبیر مو په حرارت سره وکړي. اوس نو دغه شیان، برق، حرارت، یخ او داسې نور شیان زموږ په تصور او خیال کې موجود دي، خو په ظاهره وجود نه لري. زموږ د حواسو تابع نه دي او په حواسو یې نسو حسولی. همدارنګه الله جل جلاله موجود دی، خو موږ یې په حواسو نسو حسولی. زموږ په تصور او خیال کې یو قدرت موجود دی چې د هغه قدرت ډېر آثار او علامې موجودې دي. ټوله کون د هغه په قدرت او اراده چلیږي، خو حواس مو نه ورسیږي ځکه زموږ حواس محدود دي. ښه،
بیرته تصور او خیال ته راګرځو. تصور او خیال مو هم محدود دي. څنګه؟ هغه داسې تصور او خیال پر دوه قسمه دي. یو تصور مادي او بل تصور غیر مادي. تصور مادي هغه دی کوم شی چې ته د هغه تصور کوي هغه جسم لري، د هغه شي سره د هغه د جسم تصور هم کوي. او تصور غیر مادي هغه دی چې دغه ستا د فکر او خیال شی نه جسم لري او نه ورته پیدا کولای شي، لکه حرارت، ګرمي. ته دا تصور نشې کولای چې د حرارت شکل څنګه دی، رنګ یې څنګه دی. یعنی په تصور کې هم جسم نشې ورته پیدا کولای. هو دا تصور کولای شي چې یو شی شته چې نوم یې حرارت دی، مګر د هغه د اوصافو تصور نشې کولای. نو زموږ تصور هم محدود شو. د خپل تصور او فکر د شي دپاره هم جسمي صفات نشو پیدا کولای. د الله عز وجل دپاره جسمي صفات نشو پیدا کولای. دا یې یو چې اول قسم د تصور و چې غیر مادي تصور دی، چې دغه غیر مادي تصور محدود دی او محدودیت یې ثابت دی. مګر مادي تصور یعنی یو شی په خیال او چرت کې درګرځوي او هغه ته جسم هم جوړوي. یعنی داسې تصور یا خیال چې جسم ولري. اوس نو هر یو د تاسې فکر ووهي، داسې یو نوی حیوان په خپل تصور کې جوړ کړي چې په ټول عمر مو نه وي لیدلی. زه هم په دغه تصور او چرت کې ستاسو سره شرکت کوم. داسې یو حیوان په چرت او فکر کې جوړوم چې نوی، نادر او غریب حیوان. فرضاً یو حیوان د اوبو څخه جوړ شوی دی. دا تصور دی. د اوبو څخه جوړ شوی دی او هغه حیوان وزرونه لري چې وزرونه د غرو څخه جوړ شوي دي او په دغه وزرو کې د پټرولو دریابونه دي او دونه لوی حیوان دی چې د پښو په هره ګوته کې یو شار دی. ممکن نور هم په دغه چرت کې دغسې مخته پسې ولاړ شم، عجایب او غرایب سره یو ځای کړم. اوس نو ستاسې څخه پوښتنه کوم چې آیا زما دغه عجیب چرت او تصور د هغه کوچني او معروفو شیانو څخه نه دی جوړ شوی چې موږ یې پېژنو او سره یو ځای مې کړه؟ اوس که تاسې هم دغسې نادر او غریب چرت ووهئ او په خپل اختیار یو بل نوی شی جوړ کړئ، خو په آخر کې به ووینئ چې داسې شیان دې سره یو ځای کړي دي چې ته یې پېژنې. معلوم شیان سره یو ځای کوې، نوی شی ځینې جوړوې. نو زه اوس د چلنج او تحدا پر قسم درته وایم. که ته ښه یې داسې نوی شی په چرت کې راته جوړ کړه چې د هغه اجزا ته نه پېژنې، ستا تر حواسو د باندې وي. کولی سې یا نه سې کولی؟ نو نتیجه دا سوه چې حتی زموږ چرت او تصور هم د هغو شیانو تابع دی چې موږ په خپلو حواسو پېژندلي دي او په حواسو یې پېژنو. هغه شی چې نه مو یې لیدلی تصور یې هم نسو کولی. اوس نو د دغه ټولو مثالو څخه دا نتیجه را ایستلی سو څرنګه چې زموږ حواس محدود دي، ځان ته حد او اندازه لري، دغه رنګه زموږ تصور، چرت او فکر هم محدود دی. دغسې نه ده؟ ښه فکر وکړه. هو ده. څرنګه چې زموږ حواس محدود دي او هر شی چې موږ په فکر کې راګرځوو هغه به هغه شیان وي چې موږ یې د حواسو په واسطه پېژنو. نو زموږ تصور هم محدود شو، بې اندازې او بې حدودو نسو، اندازه او نهایه لري. اوس نو که یو داسې شی موجود وي چې موږ په خپلو حواسو نه وپېژندی او یا نسو را معلوم، نو هغه نسته. موږ دا حق لرو چې ووایو هغه شی وجود نه لري یا نو الله عز وجل موجود دی او موږ په خپلو محدودو حواسو نسو حسولی او حتی په خپل محدود تصور کې هم تصور نسو کولی. یو بل ساده او واضح مثال به درته وایم. ته د داسې انسان تصور وکړه چې په عمر یې د عسلو څکه نه وي کړې او ته غواړې چې د عسلو خوند ورته بیان کړې. کولی سې؟ یا یو چا سیب نه دی خوړلی، ته غواړې چې د سیب خوند ور وښیې، آیا کولی سې؟ سبحان الله، انسان څونه عاجزه دی.
د هغه شي تعریف او توصیف نسې کولای چې تا لمس کړي او خوړلی دی، نو د هغه شي په باره کې به څه راته ووایې چې تا یې احساس نه دی کړی، حس کړی دی نه دی. نو زموږ عقلونه محدود دي، ځکه حواس محدود دي او دا ممکنه نه ده چې د هر شي ادراک دی وکړي، خاصتا هغه شیان چې د عقل د احساس او معرفت د حوزې څخه د باندې. ورونو دغه ټوله خبرې عقلي دي، منطقي دي. دا نه درته وایم چې قال الله وقال رسول الله، دا داسې خبرې دي چې د هر انسان سره په دغه دلایلو بحث او نقاش کولی شي، په دې شرط چې هغه انسان عاقل وي. پس نو دغه خبرې ډېر اهمیت لري، باید خاصه توجه ورته وشي، ځکه دا بیان د عقلي خبرو او دلایلو اساس دی چې د عقیدې مسأله په ثابتېږي. پس له دغه دلایلو موږ کولی شو چې ووایو الله عز وجل په خپل جلال او په خپل قدرت زموږ تر حواسو او احساس لوړ او خارج دی، زموږ د عقلو تر قدرت د باندې دی. لا تدرکه الابصار، بصر نسی کولای چې د الله عز وجل ذات درکې، ځکه بصر یا لیدل محدود دی، اندازه لري، او الله سبحانه وتعالی تر دغه حدود خارج او د باندې دی. زموږ لیدل، اوریدل، بویول، لمس، حتی زموږ عقلونه دا ټوله محدود او په اندازه دي، او الله عز وجل تر دغه ټولو حدودو د باندې دی. کم وخت چې ته د عسل خوند و هغه انسان ته نه ځې ورښولی چې عسل یې نه وي خوړلی، نو څنګه کولی شو چې زموږ په محدودو عقلو او محدودو قدرتو د الله عز وجل صفات بیان کړو؟ نو دا معلومه شوه چې الله عز وجل موجود دی، د قدرت آثار یې وینو، خو زموږ تر حواسو تخیل او عقل د باندې دی. اوس د عقل او منطقو څخه یو بل قانون چې دا هم ډېر مهم قانون دی درته بیانوم. هغه دا چې اصلا هلته دوه لفظه یا دوه شی، وجود یا عدم، هست یا نیست، تر دغو دوو زیات بل دریم شی نسته. صحیح ده که یا؟ یعنی یا به موجود وي یا به نه وي موجود، چې عدم ورته ویل کېږي. دریم حال نسته. عقل دغه وایي موجود هغه دی چې وي، عدم نیز او نابود هغه دی چې ذات او صفات یې دواړه نه وي، نه دیسته او نه صفات ته. که موږ ووایو چې پلانی شی نسته، یعنی نه دیسته نه صفات ته، ذات او صفات دواړه معدوم دي. اوس نو یو د هغو شیانو څخه چې عقلونه ورته عاجزه او په حیرت کې دي، هغه موضوع د شروع او ابتدا د کون ده، چې د دا ټولو موجود شیانو شروع څنګه وه؟ موږ وایو شروع هغه دا چې په ابتدا کې یو شی موجود و، یا دا چې هیڅ شی نه و موجود. هغه د شروع په وخت کې یا به وجود و یا به عدم و، د هغه عقلي قانون مطابق، لکه څرنګه چې لږ مخکې مو دغه عقلي قانون ثابت کړي. اوس نو په ازل او شروع کې هلته یو شی موجود و او د هغه څخه دا کون را شروع سو، یا شی نو موجود او کون په خپله په وجود راغلی. ښه، موږ به اوس هغه طرف بیان کو کم چې ځینې کسان دا فرضوي او وایي چې اول او شروع عدم و، هیڅ شی نو موجود، دا کون خود به خود په وجود راغی، چې دا د دهریانو او کمونیستیانو فرضیه ده. نو چې هیڅ شی نو موجود، دا ټول شیان څنګه په وجود راغلي؟ دا مځکه، آسمانونه، بشر او حیوانات څنګه شروع او څنګه په وجود راغلي؟ هلته هیڅ شی نو، خالص عدم و، هیڅ شی وجود نه درلودی. آیا عدم یو شی خلقولی سي؟ که خلقولی سي نو معنا دا چې عدم صفات لري، چې هغه صفت د خلق او ایجاد دی. او موږ وویل چې عدم یعنی نه ذات ته نه صفات، نو عدم نسی کولای چې خلق او ایجاد وکړي، ولې د عدم په حالت کې اصلا هیڅ شی نسته. نو عقلا دا غیر ممکنه او مستحیل ده چې شروع د عدم څخه سوی ده، ځکه تر عدم وروسته دغه شیان په وجود راغلي دي، او د عدم څخه څنګه شی پیدا کېدلی سي؟ عقل دا حکم کوي چې دا غیر ممکن دی چې عدم دی یو شی خلق کی. عقل منطق خبرې کوي او وایي چې عدم شی نسی پیدا کولای. دا ممکنه نه ده چې د عدم څخه یو شی پیدا سي، حتما او لازما یو شی موجود وو چې دغه عدم ته حرکت ورکړي چې تغییر پکښ راسي.
حیات او وجود پکښې راسي. آیا عقل کولای سي چې دا حکم وکړي چې شروع نسته یا شروع کوونکی نسته؟ اصلا اول هیڅ شی نو موجود. یا اوس نو موږ د عقل په واسطه دا حکم کوو چې په هغه دوو شیانو کې په وجود او عدم کې د عدم طرف عقلا مستحیل او غیر ممکن دی چې د عدم څخه د کون په وجود راځي. اوس نو یوازې د وجود طرف پاتې سو. آیا عقل دا حکم هم کولای سي چې ازلي وجود غیر ممکن او مستحیل دی؟ یا اصلا عقل نسی کولای چې ودغه نتیجې ته ورسیږي. عقل کولای سي چې یوازې دغه حکم وکي او دغه نتیجې ته ورسیږي چې عدم د دې قابل نه دی چې هغه د شروع او ابتدا وي. څرنګه چې زما سره دغه دوه احتماله موجود دي، اول هلته په شروع کې یو شی موجود وو، د هغه څخه دغه نور کون په وجود راغلی، یا دا چې هیڅ شی نه موجود فقط عدم و. او موږ د عقل په واسطه دا حکم وکړي چې د عدم طرف مستحیل او غیر ممکن دی. عدم چې په خپله نیست او نابود دی، دا غیر ممکنه ده چې نور شیان دي ایجاد کړي. نو یوازې دغه طرف را پاته سو چې هلته یو شی موجود وو چې هغه اصل د هر شي دی. په اول په شروع کې یو شی موجود وو چې تر هغه د مخه هیڅ شی نسته، هغه اول دی. اوس نو تاسې فکر وکړئ، دغسې عقلي احکامو او مفاهیمو ته ښه متوجه سئ او بیا نو وګورئ چې قرآن مجید څونه عجیب کتاب دی. حتی دغه فلسفه، دغه عقلي مسائل چې عقل کولای سي چې هغه ته ورورسیږي، قرآن مجید د هغه په باره کې خبرې راته کړي دي او په یوه جمله کې دغه ټوله فلسفه یو ځای کړې ده. واورئ قرآن کریم د وجود او عدم په باره کې څه وایي؟ فرمایي هو الاول، دی جل جلاله اصل او اول دی. او عقل هم نسی کولای چې دغه طرف دی رد کی. عقل د عدم طرف رد کی، ویل دا مستحیل ده چې اصل دی وجود ونه لري، مطلق عدم دی وي او بیا دی دغه کائنات په وجود راسي. مګر عقل دا نسی ردولای چې اصل دی نوی موجود. کم وخت چې د عدم طرف عقلا رد سو، نو موږ ته دغه یو طرف را پاته سو چې هغه د وجود طرف دی او هغه هم اصل او حق دی. او بل شی چې قرآن مجید اشاره ورته کوي، فرمایي ام خلقوا من غیر شی، یعنی آیا دوی په شروع کې د عدم څخه پیدا سوه؟ من غیر شی یعنی د عدم څخه. الله عز وجل پوښتنه کوي آیا تاسې د عدم څخه پیدا کړه سواست؟ فکر وکړئ، دا غیر ممکنه ده چې خالق ونه لري. دغه آیات شریف موږ ته دغه عقلي قانون را وښوي او هغه ته اشاره وکړه چې عدم شی نسی خلقولی. یو بله عقلي او منطقي مسله، یوه قضیه ده چې د استحالة الدور السبقي په نامه یادیږي. دا هم د عقل د قوانینو څخه یو قانون دی چې استحالة الدور السبقي ورته ویل کیږي. خبره لږ پیچلې ده، خو زه به تفصیل ورکم چې په فکر کې ځای ونیسي او په پوه سئ. اولا د استحالة الدور السبقي ترجمه. استحاله یعنی غیر ممکن، الدور دوره یا ګرځېدل، السبقي چې د مخوالی ولري یا د مخه یو شرط لري، یعنی داسې نوبت چې په هغه کې دي د مخوالي شرط کښېږدي غیر ممکن دی. د ښه پوهېدلو دپاره به یو مثال درته بیان کړم. مثلا زه وایم زه 10 افغانۍ خیراتوم که احمد 10 افغانۍ خیرات کړې. احمد ویل زه 10 افغانۍ خیراتوم که حسن 10 افغانۍ خیرات کړې. حسن بیا ماته وویل زه 10 افغانۍ خیراتوم که تا 10 افغانۍ خیرات کړې. اوس نو دغه خیرات ممکن دی؟ یا ولی؟ ځکه زه هغه وخت خیراتوم چې احمد یې خیرات کړي، احمد یې هغه وخت خیراتوي چې حسن یې خیرات کړي، او حسن یې هغه وخت خیراتوي چې زه خیرات کم. نو څوک باید اول شروع په وکړي؟ هیڅوک، ځکه هر یوه د ځان دپاره هغه بل شرط کوي. دغه ته دور سبقي ویل کېږي چې دا مستحیل دی. دپاره د دې چې د یوه نفر نوبت راسي باید د مخه هغه بل دا کار کړی وي،
نو کوم وخت چې دغه دایروي شرط کښېښول سو استحاله موجوده سوه. ما ته د ځان دپاره شرط کړې، تا بیا زه د ځان دپاره شرط کړم. دلته نو د هغه کار پیښېدل غیر ممکن سوه. اوس نو دغه عقلي قانون ته په عقیده پورې ارتباط ورکوو. هغه سوال چې ګای ګای شیطان د وسوسې په ډول زموږ په زړو کې را اچوي چې الله عز وجل چا پیدا کړی دی، دغه سوال تر دغه قانون او مسئلې لاندې کیږي. مثلا هلته یو خالق دی، هغه بیا بل خالق لري، یعنی بل خالق پیدا کړی دی، هغه بیا بل خالق پیدا کړی دی، هغه بیا بل خالق پیدا کړی دی. یا به اول خالق موجود وي چې دا نور ټول پیدا کړل، یا به دور وي. خبره سمه شوه؟ که اول خالق موجود وي او د هغه څخه دا ټول شیان په وجود راغلي وي، هغه الله جل جلاله دی. او یا به دوره وي چې هغه آخر خالق به اول خالق پیدا کړی وي چې دا دور سبقي سو او دغه دور سبقي مستحل دی. دا خو مدبخه درته ثابته کړه چې دور سبقي مستحل دی. نو اوس د دغه تفصیل څخه دا را معلومه سوه چې خامخا شروع سته یو دی. ولی موږ فقط دوه اختیار لرو، یا دا چې یو دی او اول دی چې د هغه څخه د کون او وجود ټوله مسئله را شروع سوې ده، یا دا چې دور او دوران دی. کم وخت چې دا را معلومه سوه چې دوران مستحیل او غیر ممکن دی، پس نو بدایه او شروع سته. شروع او ابتدا هم هغه شی دی چې عقل یې نه ردوي او نه ماتوي. هو دا صحیح ده چې په تصور او خیال کې هم نسو راګرځولی چې څنګه یوه دا ټول شیان خلق کړه او د هغه څخه را شروع سوه. د دې تصور عقل نسی کولی، مګر دغه عقل دا حکم هم نسی کولی چې دا کار غیر ممکن او مستحیل دی. د دغو دوو مسلو په مابین کې فرق شته. حکم په مستحیل والی، داسې حکم چې دا امکان نه لري، دا یوه مسله ده. او دا چې مستحیل نه دی خو زه تصور نسم کولی، دا بله مسله ده. هو زه دا تصور نسم کولی چې هلته یوه بدایه بلا نهایه موجوده ده. زما عقل د دغه ادراک نسی کولی. او موږ د مخه پر دغه مسله متفق سو چې زموږ عقلونه محدود دي، حتی تصور او خیال مو محدود دي. نو هر هغه شی چې زموږ عقل او زموږ خیال د هغه ادراک نسی کولی، دا معنا نه لري چې هغه نسته او صحیح نه دی. ځکه د مخه مو دا ثابته کړه او متفق سو چې زموږ عقلونه او تصورات محدود دي. که په دغه مسئله موږ پوه سو، تشویش مو په اطمینان بدلیږي، وسوسو ته مو جوابونه پیدا کیږي. ځکه ابتدا او شروع سته، خو موږ دا قدرت نه لرو چې د هغه ادراک او فهم دی وکړو. څرنګه چې د عدم طرف غیر ممکن سو چې د عدم څخه دا ټول په وجود راغله، او دا هم غیر ممکنه سوه چې دور سبقي دی وي. نو موږ ته بله لار نه سوه راپاته بې له دې څخه چې ووایو هلته بدایه، شروع او ابتدا ده. داسې شروع چې حدود نه لري، ازلي او ابدي شروع موجوده ده. د پاره د دې چې په دې مسله ښه پوه سئ او یا دا مسله ښه درته ثابته سي او په زړو کې مو ځای ونیسي، د ځان سره فکر وکړه. یو ملحد انسان په تصور کې در وګرځوه چې د الله عز وجل پر وجود ایمان نه لري. موږ د هغه څخه دا پوښتنې کوو او ورته وایو دغه کون چې موږ ژوند پکښې کوو، ځکه اسمانونه، ستوري، کورې، آیا دغه کون نهایه او آخر لري او که بلا نهایه بلا انتها دي؟ که ویل نهایه او آخر لري، موږ ورته وایو چې تر هغه وروسته نو څه شي دی؟ او که ویل یا نهایه نه لري، موږ ورته وایو آیا د داسې شي تصور کولی سي چې آخر ونه لري؟ تر څه وخته به دا کون موجود وي؟ که وویل چې نهایه لري، پوښتنه ځینې وکړه چې تر نهایې وروسته څه شي دی؟ دا کون پای ته ورسېدی، دا به څه شي وي؟ تصور یې نسي کولی، نسي درته ویلی. او که ویل یا نهایه نه لري، نو ده پر دې اقرار وکړي او دا یې ومنل چې داسې یو شی شته چې آخر او نهایه نه لري، پای نه لري، چې هغه ذات الهي دی. چې دغه خبره ستا دپاره دلیل دی چې الله عز وجل اول او آخر دی.
ځکه عقل د دې قدرت نه لري چې دا تصور دې وکړي چې نهایه شته او نه دا تصور کولی شي چې نهایه نشته. نو د دوو نقیضو یو ځای کېدل مستحیل دي چې په یوه وخت کې دې ووایي چې آخر نهایه شته او نشته. نو یا نهایه شته یا نشته، یا به وي یا به نه وي. که موږ ووایو چې نهایه شته، عقل وایي یا خامخا تر هغه وروسته هم یو شی شته، نو موږ ته بله لار نه سوه راپاته بې له دې څخه چې ووایو نهایه نشته، دغه کون آخر نه لري. او کم وخت چې دا اقرار وکړو او ووایو چې نهایه نشته، نو ورته وایم آیا کولی شئ لطفا کتاب واړوه. که موږ ووایو چې نهایه شته، کون پای ته رسېږي او بیا به هیڅ شی نه وي، عقل وایي یا خامخا تر هغه وروسته هم یو شی شته، نو موږ ته بله لار نه سوه راپاته بې له دې څخه چې ووایو نهایه نشته. او کم وخت چې دا اقرار وکړو او ووایو چې نهایه نشته، نو ورته وایم آیا کولی شې چې تصور یې وکړې؟ جواب یا. نو دا معلومه سوه چې نهایه نشته او د هغه حالت تصور هم نسو کولی. نو په دې پوه سو چې د هر شي تصور چې انسان نسي کولی دا معنا نه لري چې هغه نشته. که تا تصور نسوای کولی نو به ته وایه نشته. څرنګه چې د نهایې او آخر تصور نسو کولی، دغه رنګه د شروع او ابتدا تصور هم نسو کولی. دا کون ختم سو، څه شي پاته کېږي؟ د هغه تصور نسو کولی. دغه رنګه دا کون نه و، نو څه شي و؟ د هغه تصور هم نسو کولی. ورونو، قرآن کریم هم و دغسې معناو او مفاهیمو ته اشاره کوي او په دغسې مسائلو کې موږ و تفکر او تأمل ته رابولي. فرمایي وګورئ، فکر وکئ، تأمل وکئ. ام خلقو من غیر شیء، یعنی دا غیر ممکنه ده چې شروع دي د عدم څخه وي. موجود و، هلته یو شی موجود و، د عدم څخه خلق نسي کېدلی. ام هم الخالقون، او یا تاسې خپل ځانونه خلق کړه، دا هم مستحیل ده، ځکه دا هغه دور سبقي سو چې هغه مستحیل دی. مثلا اول دوهم پیدا کوي، دوهم دریم پیدا کوي، دریم بیرته اول پیدا کوي. دغه د خپل ځان خلقول دي چې دا عقلا مستحیل دي. قرآن کریم دغه عقلي قوانینو ته د ټوله عقیدې په اساس کې اشاره کوي. قرآن کریم دغه عقلي قوانین راشي، ځکه عقیده داسې نه ده چې بې له فکره او تأمل تسلیمېدل دي، بلکې عقیده پر خپل عقل تفکر او تأمل بنا کېږي. اول فکر، تدقیق او بیا نو پس له اثباته دغه عقیده ثابته پاتې کېږي. هو، ایمان تر منطق لوړ دی، مګر د عقل او منطق سره ضد او نقیض نه دی. ایمان تر منطق لوړ دی. ایمان داسې مسئله ده چې په زړه، نفس او وجدان کې استقرار پیدا کوي، مګر دا غیر ممکنه ده چې د سلیم او مستقیم منطق سره د نقیض وي. عقل او د هغه دلایل دې نکي قبول چې دا هغه شوالی، امتیاز او فرق دی چې زموږ د دین او نور ادیانو تر مابین موجود دی. د نور ادیانو تابعین په بحث او نقاش کې داسې ځای ته رسیږي چې هلته عقل نه مني، د عقل قوانین ردوي، مګر زموږ په دین کې د عقل او عقیدې په مابین کې تناقض نشته. دغه دلایل چې موږ بیان کړه دا هغه دلایل دي چې ادله العقل یا ادله المنطق ورته ویل کېږي. هلته نور دلایل هم شته چې د الله عز وجل وجود ثابتوي، چې په مختصر ډول به درته بیان شي. د هغو دلایلو څخه یو دلیل دی چې دلیل الاتقان یا دلیل النظام ورته ویل کېږي، او دغه دلیل علما ډېر استعمالوي. دلیل الاتقان وایي مثلا تا یوه چوکۍ ولیده، ستا عقل دا حکم نه کوي چې دا یو چا جوړه کړې ده. ستا عقل دغه درته وایي چې دغه چوکۍ یو چا جوړه کړې ده، په خپله نه جوړه سوې ده، نه پیدا سوې ده. دا ممکنه نه ده چې لرګی دې په خپله اراسي، میخونه دې جوړ سي او په ننه دې وځي، اسپنج او ټوکر دې پر هغه اندازه جوړ وي، پر اوار دې سي او چوکۍ سوځه.
عقل دا کار غیر ممکن بولي، مستحیل دی. ولی ځکه په دغه کار کې اتقان او نظام سته. د داسې کار اجرا کېدل بے منتظمه ممکن نه دي. نو خود دلیل الاتقان یا انتظام ورته وویل سوه. دغه قلم چې دا اوس ما په لاس کې دی، دا مختلف شیان په خپله سره یو ځای سوه. دغه قلم ځینې جوړ سو یا ښه دغه قلم چا جوړ کړی دی؟ آیا د یو چا نوم زده دی؟ یو څوک یې پیژني یا هیڅوک یې نه پیژني؟ نه زه نه تاسې. ښه کولی سې چې د دغه قلم جوړونکي صفات بیان کې؟ آیا کولی سې چې ووایه د دغه قلم جوړونکی یو انسان دی چې د نوشتې قدر پیژني؟ هغه په دې پوهېدی چې یو کار سته چې نوشته ورته ویل کېږي. دغه انسان پوهېدی چې یو شی سته چې د قلم رنګ ورته ویل کېږي، او پوهېدی چې رنګ څنګه او چیرې استعمالیږي. دغه انسان چې دغه قلم یې جوړاوه مختلف معدنونه او مواد یې پیژندل او د هغو په استعمال پوهېدی چې څنګه یې سره ګډ او څنګه یې جوړ کړي. او په دغه پوهېدی چې د قلم جوړولو ماشین باید داسې میزان او چالانه سي چې د قلم سر داسې جوړ سي چې نوشته وکړي. نو دغه سړي د تخنیک علم هم درلودی او قلم ته یې پینګ ورکړی دی. ولې دا پینګ ورکاوه؟ دی پوهېدی چې دا قلم په جیب کې ایښول کېږي، باید پر خپل ځای ثابت وي. نو په دې هم پوهېدی چې انسانان جیب استعمالوي. نور هم پسې درته پوره کړم. د دا یوه قلم موضوع هر څونه چې اوږدېږي، نو موږ د دغه یوه شي د لیدلو څخه ډېرې نتیجې را ایستلی سو. هر څونه چې تفصیل ورکوې کېدای سي، خو زه به تر هغه تفصیل تیر سم. نو د دغه یوه شي د لیدلو څخه د دغه شي د صانع جوړونکي صفات در معلومیږي که یا در معلومیږي. هر شی چې راوړې د هغه د صانع صفات، د هغه د جوړونکي صفات درته بیانولی سم چې په جوړونکي کې دغه اوصاف موجود وه چې دا شی یې جوړ کړي. کولی سم چې د شي د صفاتو څخه د جوړونکي اوصاف درته ووایم. ځکه هیڅ صنعت بې نظامه او بې پوهۍ نشي کېدلی او نه جوړېدلی سي. نو کم وخت چې په قلم او چوکۍ پر جوړونکي دلالت کوي، نو هغه څوک چې په دې کون کې فکر وکړي، په مځکه او آسمانو کې تأمل وکړي، د بشر په خلقت او د انسان په جسم کې فکر وکړي، دا ټوله جوړونکی لري او هغه جوړونکی صفات لري. دا شیان په خپله تصادفي او د صانع د بې علمۍ په حال کې په وجود راغله. دا څنګه کېدلی سي؟ که زه اوس درته ووایم چې دا قلم په خپله ځان جوړ کړی دی یا تصادفي جوړ سو، ته به راته وایه ته لیونی یې، په صد کې نه دا نه قبلوې. نو دا څنګه قبلېدلی سي چې دا ټوله کون په دا خپل صحیح او حساب سوي نظام، تاسې لمر ته وګورئ، پر دغه خپل معین ځای او په دغه خپل معین دوران او مځکه په دغه معینه اندازه د لمر څخه لرې واقع ده. که دغه لرېوالی لږ زیات سي، ټوله مځکه به یخی سي، او که تر دغه اندازې ورنږدې سي وبسوځل سي. دا ټوله منظم نظام او ته وایه صانع نه لري. دغه دلیل ته دلیل نظام وایي چې علماو ډېر استعمال کړی دی. ته نه ګورې هغه اعرابي شاعر ته چې وایي البعرة تدل على البعير والأثر يدل على المسير فكيف بسماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج ألا تدل على العليم الخبير. وګوري دا د عقل نتیجه ده، دا د عقل استنتاج دی. وایي پچه پر اوښ دلالت کوي. که دې پچه ولیدل ته پوهېږې چې دلته اوښ تېر سوی دی، ځکه پچه په خپله نسي پیدا کېدلی، خامخا دلته یو شی و چې نوم یې اوښ دی. والاثر يدل على المسير، یعنی پر لارې دې یو پل ولیدي، ته نه وایې چې دلته یو څوک تېر سوی دی. نو پل پر تګ کوونکي دلالت کوي. فكيف بسماء ذات ابراج والارض ذات فجاج. نو څنګه دغه نظام او آسماني برجونه، ځکه غرونه او شیلې او هغه نظام چې پکښې چلیږي، آیا دا پر علیم الخبیر دلالت نه کوي؟ دا د عقل حکم دی. کم وخت چې یو پل پر دې دلالت کوي چې دلته انسان تیر سوی دی،
نو مځکه او آسمانونه پر علیم الخبیر دلالت نه کوي؟ او دغه دلیل النظام امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله د خپل عصر د زنادقه او ملحدینو سره استعمالاوه. امام صاحب یو وخت د ملحدینو سره د بحث او نقاش وعده درلوده. امام صاحب وځنډېدی، پر هغه خپل وخت د ملاقات ځای ته نه ورغلی. خلق سره راټول سوي وو او انتظار یې کاوه څو امام صاحب راورسېدی. هغه ورته ویل وځنډېدې؟ ده ویل هو، مګر هغه شی چې زه وځنډولم هغه دا و چې زه د ولې پر غاړه ولاړ وم، یوه درخته راولوېده، تختې ارس وه، دا تختې سره یو ځای سوې او بیا د اوسپنې یوه ټوټه راولوېده، هغه میخونه سوه، میخونه بیا په دغو تختو ننوتل. مقصد دا چې امام صاحب دغه بیان ورته کاوه څو د تختو څخه یې کښتۍ جوړه کړه. ویل زه ورته ولاړ وم او په تعجب کې وم چې دا څنګه کار وسو، دغه وځنډولم. ملحدینو ویل ته ویښ یې؟ ګمان نه کوو چې ته دې په سد کې یې چې دغه خبرې کوې. درخته راولوېده، تختې سوه، اوسپنه راولوېده، میخونه سوه، دا نه سره لګېږي. امام صاحب ویل دا نه سره لګېږي او د کون دغه ټوله منظم نظام بې له خالقه جوړېدل سره لګېږي. دغه ته دلیل الاتقان او دلیل النظام وایي او دا لوی دلیل دی. حتی قرآن کریم هم دغه دلیل ته بې اندازې اشارې کړي دي، بلکې په قرآن مجید کې د الله عزوجل د وجود د اثبات دپاره هغه ډېر مستعمل سوی او ذکر سوی دلیل هم دغه دلیل الاتقان او نظام دی چې په دغه کون کې چلیږي. او د الله عزوجل پر وجود یو بل دلیل دلیل الاحساس دی. استاد نجیم الجسر په خپل کتاب کې، هغه کتاب چې د قصة الایمان په نامه یادیږي او په دغسې عقیدوي موضوعاتو کې ډېرې ژورې او عمیقې خبرې کوي. استاد په دغه کتاب کې د دغه دلیل الاحساس په باره کې خبرې کړي دي. هلته یو مضمون د عجمیة العبر یا لغز العبر په عنوان بیان کړي او لیکلی دی. دی وایي ته داسې تصور وکړه چې زما سره یوه کڅوړه ده، په هغه کې 10 دانې ستنې دي، دغه د خیاطۍ ستنې، او پر هر ستن نمبر لیکل سوی دی، یعنی هر ستن د یوه څخه تر 10 نمبر لري. بیا مو داسې یو کوچنی راوستی چې هغه مورزاده ړوند دی او ما ورته ویل چې لاس دې و دغه کڅوړه ته ورننه باسه او یوه ستن راوباسه. څونه امکان لري چې دی دې هغه ستن راوباسي چې یو نمبر پر نوشته دی، یعنی اول نمبر ستن؟ جواب په 10 کې یو امکان لري چې دغه اول نمبر ستن راووځي، ځکه 10 ستنې دي او په 10 کې یو امکان پیدا کوي. ښه، موږ ویل بیرته ورواچوه، موږ ویل بیا یوه ستن راوباسه. څونه امکان لري چې دا وار دې 2 نمبر ستن راوباسي، دا هم یو په 10 کې. مګر دا څونه امکان لري چې په اول وار دې اول نمبر او په 2 وار دې 2 نمبر ستن راوباسي په ترتیب سره. دلته یو په 100 کې امکان لري. ولی؟ اول په 10 کې، 2 یو په 10 کې، خو د ترتیب احتمال یو په 100 کې سو، پر 10 یو صفر بالا. او هلته بیا څونه امکان لري چې په اول وار اول نمبر ستن راوباسي، دا دې ورواچوي. 2 وار دې 2 نمبر ستن راوباسي، دا دې ورواچوي. 3 وار دې 3 نمبر ستن راوباسي. دلته امکان یو په 0 کې سو، یعنی په 0 واره کې یو وار ممکن داسې پیښ شي چې دلته بل صفر بالا سو. صحیح؟ اوس نو دا څونه امکان لري چې 10 ستنې دې پر ترتیب برابرې راوباسي. اول وار اول نمبر، 2 وار 2 نمبر، 3 وار 3 نمبر، دغسې تر 10 پورې. جواب یې اسانه دی. اول وار یو په 10 کې، یعنی یو او صفر. 2 وار یو په 100 کې، یو او 2 صفره. 3 وار یو په 0 کې، یعنی یو او 3 صفره. 10 وار یعنی یو او 10 صفره، یعنی په 10,000 میلیونه واره کې شاید یو وار داسې پیښ شي. دا احتمال لري چې داسې دې وسي. اوس نو یو په 10,000 میلیونه کې آیا دا نږدې احتمال دی که ډېر لري؟ یا ښه، راسه چې یو بل مثال هم درته ووایم د پاره د دې چې موږ په اصلي قانون پوه سو چې احتمالات او حسابات څنګه کیږي.
ورونو دا خو درته معلومه ده چې په چاپخانو او مطبعو کې کتابونه څنګه چاپېدل، حتی چې هغه مطبعې تر اوسه هم په ځینو وطنو کې موجودې دي. هغه داسې چې دغه مطبعو د سرپو څخه جوړ شوي حروف په لکو لکو درلوده، چې هغه حروف به په ترتیب په هغه خپل خاص غالب کې ایښول او بیا یې چاپول. مثلا د عامل د کلمې دپاره عین او بیا الف او بیا میم او بیا لام ایښول. دغسې به ټول کتاب جوړاوه چې ودې ته حروف چینی یا د حروفو یو ځای کېده ویل کېږي. خو اوس کمپیوټر او پرمختللې مطبعې راغلې، خلق اوساس و. نو اوس ته داسې تصور وکړه چې دغسې یوه مطبعه ده چې په هغه کې 15 لکه دغسې د سرپو څخه جوړ شوي حروف پراته دي. هلته زلزله وسوه او دغه حروف پر مځکه راولوېده. څونه امکان لري چې ځینې دغه حروف دي په داسې شکل یو د بل و بغل ته ولویږي چې یوه معناداره کلمه ځینې جوړه شي. کېدای شي که نه شي کېدای؟ کېدلی شي. ښه، دا څونه ممکنه ده چې دا حروف دې راولویږي او دوې معناداره کلمې دي یو د بل و بغل ته سره جوړې کړي. ممکن که یا ممکن؟ ښه، دا څونه امکان لري چې دا حروف راولویږي یوه فایدمنه جمله پوره خبره ځینې جوړه شي. عقلا دا هم ممکن، د مستحیلاتو څخه نه دي. ممکن داسې پیښه شي. ښه، دا څونه ممکنه ده چې دا حروف په داسې شکل راولوېده چې یوه پوره صفحه مثقفه فایدمنې خبرې ځینې جوړې شوې. دا څنګه کېږي؟ دا هم یو احتمال دی، ممکن داسې وشي، مګر د مستحیل و درجې ته ورنږدې شو. ښه، دا څونه ممکنه ده چې دا حروف راولوېده 500 صفحه ایزه کتاب ځینې جوړ شو. اوس شاید وخاندې ځکه دا مستحیل شو. ښه، دا څونه ممکنه ده چې دا 500 صفحه ایزه کتاب دی ښه ښایسته خوږه شعري قصیده وي، قافیه دې ټوله برابره وي. دا ممکنه ده؟ که یو څوک ووایي هو ممکن، یوه 500 صفحه ایزه خوږه ښایسته قصیده دې ځینې جوړه شي، بیا ورته وایم ښه دا وار مو دا حروف راټول کړه بیا راولوېدل. آیا دا امکان لري چې بیا د دوهم وار دپاره هغه کتاب جوړ کړي؟ که دې راته وویل هو، دا وار مې هم راټول کړ، دریم وار بیا راولوېده، څونه امکان لري چې دریم وار دې هم هغه کتاب جوړ کړي؟ هغه اول چې جوړ کړی و هغه مضمون هغه اشعار. کم وخت چې په لستونو کې زموږ احتمال په 10,000 میلیونه واره کې و یو ورته ورسېدی، دلته به څو په څو کې امکان پیدا کړي. دا امکان او احتمال و هغه درجې ته ورسېدی چې عقل دا حکم کوي چې دا کار مستحیل او غیر ممکن دی. ښه، دا پرېږده. اوس به د انسان جسم راواخلو، بلکې د انسان د جسم څخه به ډېر ساده او بسیط شی راواخلو چې هغه وینه ده، او د دا وینې څخه به یو کوچنی جز راواخلو چې هغه د وینې سره کرویات دي، چې په انګلیسي کې ریډ سیل ورته وایي. دغه د وینې سره کرویات د څه شي څخه جوړیږي؟ د مختلفو موادو څخه جوړیږي. مثلا مختلف مواد څه شي دي؟ اکسیجن، پروتین، شحمیات، ګلوکوز، کلسیم او داسې نور مختلف مواد په معینه اندازه سره یو ځای کېږي، یوه کریه ځینې جوړیږي، او دغه کریه بیا یو معینه وظیفه لري. اکسیجن په خاصه طریقه نقلوي، د بدن یا رګو څخه فضلات نقلوي، خاصه وظیفه لري. اوس نو عقلا څونه امکان شته چې دغه مختلف مواد اوسپنه، اکسیجن، پروتین او نور دي تصادفاً سره یو ځای شي او دغه د وینو د سرو کرویاتو یوه کریه دي جوړه کړي. په خپله دي دغه کریه په وجود راځي. ښه، دا جوړه شوه، ممکن په خپله جوړه شوه، بیا دغه مختلف شیان سره یو ځای کېږي، بله کریه یې جوړه کړه. ستا عقل دا کار څونه ممکن بولي؟ بیا څونه ممکنه ده چې دریم وار سره یو ځای شوه او دریمه کریه یې جوړه کړه. تاسې پوهیږئ چې ستاسې بدن
څو کره په یوه ثانیه کې جوړوي؟ د انسان جسم په یوه ثانیه کې د 2 میلیونو څخه نیولې تر 3 میلیونو پورې د وینې سره کرویات جوړوي. دا کم احتمال دی، دا کم تصادف دی چې 2 یا 3 میلیونه کرویات د مختلفو موادو څخه په یوه ثانیه کې تصادفاً جوړیږي؟ دا کېدای شي؟ او که دا کار تر هغه کتاب چې د مخه مو درته وویل ډېر مشکل دی، آیا عقل دا حکم نه کوي چې د دغه کرویاتو تصادفاً جوړېدل د هغه کتاب تر جوړېدو چې حروف په خپله راتوی سي او 15 صفحاییزه قصیده جوړه کړي په سلهاو او زرهاو کراته ډېر مشکل دی؟ په میلیونو د وینې سره کرویات په هر انسان کې په هر ثانیه او دقیقه کې د مختلفو موادو څخه جوړیږي. ښه، په دنیا کې په یوه ثانیه کې څو سره کرویات د وینې جوړیږي؟ د بشر په حساب 2 یا 3 میلیونه ضرب کړه. دا څنګه تصادف دی او په هر ثانیه کې تکراریږي؟ ممکن چې دا د تصادف وي؟ او که عقل وایي مستحیل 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 چې دا د صدفه او تصادف وي. خامخا یقینا یو څوک شته چې دا اراده یې کړې ده چې په دغه ډول دې جوړ شي، چې دغه ته دلیل الاحساس ویل کیږي. منظم او معین حساب ورته کیږي چې باید دغسې جوړ شي. اوس نو دغه کرویات یا یو چا قصدن جوړ کړي دي یا تصادفاً په وجود راغلي دي، او دا هغه دلیل دی چې علما دلیل القصد ورته وایي. دلته اراده سته، د دغه جوړولو څخه هدف او مقصد سته، خود به خود او تصادفاً نشي کېدلی. دا ټول هغه عقلي حقایق او دلایل و چې د الله سبحانه وتعالی وجود ثابتوي. اوس نو د دغه دلایلو په بیانولو کې ژبه ډېر استعمال شوه، ولې بیا له دغه اتفاق څخه چې موږ او تاسې پر الفاظو لرو لکه قلم، چوکۍ او داسې نور، که دغه مشترکه ژبه نه وای موږ او تاسې نسوای سره پوهېدلی، مقصد ته نسوای رسېدلی. نو مو ژبه او عقل استعمال کړه چې و دغه نتیجې ته ورسېدل. د الله عز وجل وجود په عقلي دلایلو ثابت شو. اوس به یو څه داسې آیاتونه تلاوت کو چې په دغه مسله پورې تعلق لري. الله عز وجل د سورة الاعراف په 115 نمبر آیات کې فرمایي: اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء. آیا دوی د آسمانو او مځکې په سلطنت کې فکر نه کوي او په هر هغه شي کې چې الله جل جلاله پیدا کړی دي؟ په آسمانو کې 12 برجه، قسم قسم بے حساب ستوري، لمر او سپوږمۍ، پراخه مځکه، بحرونه، غرونه، حیوانات، خزنجې، مرغان، بادونه، اوریځې، بارانونه، درختې، کښتونه. یعنی په هر شي کې فکر وکړه، که په مځکه کې وي که په آسمانو کې، هر شي ته چې وګورې هلته به قصد او اراده ووینې. خود به خود تصادفي په وجود نه دي راغلي، د یو مقصد دپاره، د یو کار او هدف دپاره جوړ سوي او پیدا سوي دي. دا هم الله عز وجل فرمایي: افلا يذكر الانسان انا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. انسان عدم، لم يك شيئا یعنی عدم او مش پیدا کړي. مگر هغه څوک چې انسان یې پیدا کړی دی دا غیر ممکنه ده چې هغه دې هم عدم. ځکه خامخا شروع سته، انسان عدم، مخلوقات ټوله عدم. چا پیدا کړه؟ هغه اول پیدا کړه، هو الاول جل جلاله. او بیا الله عز وجل د سورة الشورى په 29 نمبر آیات کې فرمایي: ومن آیاته خلق السماوات والارض وما بث فيهما من دابه. یعنی د الله عز وجل د قدرت د دلایلو څخه پیدا کول د آسمانو او د مځکې دي، او پیدا کول د هغو شیانو دي چې په د مځکه او آسمانو کې نشر کړي دي. او بیا د سورة الجاثیه په 4 نمبر آیات کې فرمایي: وفي خلقكم وما يبث من دابة آیات لقوم یوقنون. یعنی ستاسې په خلق او پیدا کولو کې او د هغو شیانو په پیدا کولو کې چې الله عز وجل په مځکه کې نشر کړي دي چې هر قسم حیوانات دي، د الله عز وجل د قدرت ډېر دلایل موجود دي.
د هغه قوم د پاره چې ایمان او یقین پر بعث او بیا ژوند کېدو لري. او بیا الله عز وجل د سورة النمل په 19 نمبر آیات کې فرمایي افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون. دا پس له هغه څخه چې الله عز وجل خپل مختلف مخلوقات او قدرتونه په د مخنیو آیاتو کې بیان کړه چې فرمایي ځکه او اسمانونه مې پیدا کړي دي، انسان مو د نطفه څخه پیدا کړي دي، ستاسې د پاره مې حیوانات پیدا کړي دي چې غوښه خوري، بارونه پر وړي، د وړیو څخه یې کالي جوړوي، او نور ډېر داسې شیان مې پیدا کړي دي چې تاسې اوس نه پیژنئ. او بارانونه در باندې نازلوم چې د هغه څخه څښل کوئ، درختې او واښه پشنه کیږي چې هغه مو بیا د حیواناتو خوراک دی. الله عز وجل د رنګارنګ میوو درختې درته شنې کړي دي، شپه او ورځ، لمر، سپوږمۍ او ستوري یې ستاسې دپاره پیدا کړي دي، او قسم قسم حبوبات یې درته پیدا کړي دي، بحر دریاب یې پیدا کړي دي او ستاسې تابع کړی دی چې د هغه څخه تازه غوښې خوري او ګېڼې ملغلرې ځینې راباسي، او په دغه بحر کې کښتۍ د ده په امر چلیږي، او په مځکه کې غرونه، ولې او لارې درته پیدا کړي دي، او په ستورو سره لارې پیدا کولای شي. او بیا تر دغه ټولو مخلوقاتو او نعمتو وروسته الله عز وجل فرمایي افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون. یعنی هغه ذات چې هر شی خلقولای شي چې الله عز وجل دی، هغه د هغه په مثل دی چې هیڅ شی نشي پیدا کولای لکه بوتان او داسې نور. نو آیا تاسې پند نه اخلي چې خالق او مخلوق سره وپیژنئ؟ هغه څوک چې د عدم څخه خلق او ایجاد کوي هغه داسې دی لکه خلق او ایجاد چې نشي کولای. دا دوه سره یو شی کېدلی شي، یو خالق دی او بل مخلوق. او بیا الله جل جلاله د سورة القصص په 88 نمبر آیات کې فرمایي وربک یخلق ما یشاء ویختار. یعنی ستا رب هغه شیان خلقوي چې د پیدا کېدو اراده یې وکړي او غوره خوښ یې کړي. او بیا الله عز وجل فرمایي ان الذين تدعون من دون الله لم يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا. یعنی بیل الله جل جلاله څخه هغه کسان چې تاسې یې بولي کومک ځینې غواړي هغو یو مچ هم نه دی خلق کړي او نه خلقولی شي، که څه هم ټوله سره راجمعه او سره یو ځای شي. هېڅوک نشي کولی چې د هغه اول ذات د صفاتو څخه هېڅوک نشي کولی د هغه اول ذات د صفاتو څخه یو دا دی چې د عدم څخه د ایجاد او خلق قدرت لري. د خلق معنا هم دغه ده چې د عدم څخه یې پیدا کی، او عدم دا کار نشي کولای. نو حتما خالق موجود دی او موجود وو. او بیا الله عز وجل د سورة العنکبوت په 41 او وروسته آیاتو کې فرمایي مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. یعنی مثال د هغو کسانو چې بیل الله جل جلاله یې د خپل ځان دپاره اولیاء معبودان نیولي دي، دا په مثل د عنکبوت د غڼې دي چې وځان ته کور جوړ کړي. نه دی هغه غڼې چې د تارو څخه کور جوړ کړی وي. نو الله جل جلاله فرمایي چې بېشکه تر ټولو کورو هغه ضعیفه کور د غڼې کور دی. که چیرې دوی پوهېدلی یعنی په بل چا پورې لاس ونیسي، په هر چا پورې چې لاس ونیسي هغه دغسې ضعیفه دي لکه د غڼې کور چې ضعیفه دی. ان الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. بېشکه چې الله عز وجل ته معلوم دی هر هغه شی چې دوی بیل الله جل جلاله عبادت کوي او بولي، او دغه الله ډېر غالب، قوي او د ډېر حکمت خاوند دی. وتلك الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون. او دغه مثالونه موږ په قرآن کې د خلقو دپاره بیانوو، او په دغه مثالون نه پوهیږي بې له عالمانو پوهانو څخه. ورونو په دغه تلاوت شوو مبارکو آیاتو کې و څو قسمه فلسفي او منطقي دلایلو ته اشاره شته.
او هغه دلایل پکښ موجود دي چې دلیل د وجود د ابتداء او شروع دي، چې لازما ابتداء او شروع سته. بل دلیل چې قانون علیه ورته وایي چې د شیانو د وجود دپاره اسباب سته، او بل دلیل چې عله کافیه ورته وایي چې هغه دلیل پر هدف او مقصد د شیانو د پیدا کېدو دی، چې د دغو شیانو د خلقت څخه مقصد سته. الله عزوجل فرمایي دغه ټوله کارونه چې تاسې وینئ منظم او په حساب جوړ شوي دي. مثلا هغه سړی چې دا قلم یې جوړاوه بې حسابه بې فکره بې نظامه یې جوړ کړي. اوسپنه پلاستیک د رنګ بمبه نوک او ژبۍ دې ټولو ته حساب کړی و، او که یو غیر معین شی جوړاوه هغه قلم سو. یا حتما د یو شي په جوړولو کې قصد، حساب، تقدیر یعنی اندازه کول یا اندازه نیول سته. او د قضا او قدر په مابین کې هم دغه فرق دی. قضا یعنی امر کول، حکم کول. قضا ربک یعنی ستا رب امر او حکم وکي. قدر یعنی حساب، اندازه شول. مثلا الله عز وجل د یو انسان په باره کې امر وکي چې په یو مرض دی اخته سي، دا قضا ده. او قدر یعنی دا مرض به په کومه اندازه وي، څونه موده به وي، درد به څونه وي، دا قدر او تقدیر دی. قضا امر دی، قدر حساب، اندازه ایښول دي. هر شی په حساب او اندازه سوی دی. نو ته به د الله عز وجل په ټولو مخلوقاتو کې، که په اسمانو کې دي، که په مځکه کې، او که د دوی په مابین کې یا ما تحت الثرا کې دي، په هغو کې به حسابات ووینې چې په هغه حساباتو کې به قصد او اندازه وي. د الله عز وجل دا قول واوري چې فرمایي ان كل شيء خلقناه بقدر، یعنی خامخا موږ هر شی په اندازه سره پیدا کړی دی. په هر شي کې قصد، اندازه، تقدیر، حساب سته. او په بل آیات شریف کې د دغه معنا تاکید سته چې فرمایي وخلق كل شيء فقدره تقديرا. هیڅ شی تصادفا نه دی پیدا سوی، هیڅ شی بې له قصد او هدف نه دی پیدا سوی، هیڅ شی بې حساب او بې اندازې نه دی خلق سوی. د هر شي حساب سوی دی. الله جل جلاله فرمایي وكل شيء عنده بمقدار. هر شی د الله عز وجل په حضور په اندازه او تقدیر سره دی. او بیا عز وجل فرمایي والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل شيء موزون. او موږ مځکه اواره کړې غوړولې ده او اچولې مودي په دغه مځکه کې غرونه لکه ټینګ میخونه، او شنه کړي مودي په دغه مځکه کې هر شی اندازه کړی سوی. ټول شیان په حساب دي. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. نسته هیڅ شی مگر زموږ سره د هغه شي خزانې سته، او نه نازلو هغه شی مگر په معلومه اندازه سره، نه لږ نه ډیر، فقط زموږ د حکمت او مصلحت سره برابر نازلیږي. او بیا عز وجل فرمایي وانزلنا من السماء ماء بقدر. او نازل کړي دي موږ د اسمانه څخه اوبه په اندازه. او بیا عز وجل فرمایي صنع الله الذي اتقن كل شيء. صنعت او جوړول د الله، هغه الله چې هر شی مضبوط محکم کړی دی. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. خامخا موږ پیدا کړی دی انسان په ډیر ښه اعتدال او غالب کې. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ایکتون کې په خلق او پیدایش کې د رحمان به هیڅ خلل، عیب، فرق ونه ویني. ورونو د الله عز وجل وجود او وحدانیت یوازې و تفکر او تأمل ته ضرورت لري. فقط په دقت سره وګوره ټول شیان په خپل حل دي. الله عز وجل فرمایي قل انظروا ماذا في السماوات والارض. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم ووایه مشرکانو ته چې وګوري څه قسم عجب عجب دلائل د وجود د الله او وحدانیت د الله په مځکه او اسمانو کې موجود دي. الله عز وجل موږ و تفکر او تأمل ترابولي. او فرمایي وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. یعنی
څونه ډیر دلایل چې د رب العزت جل جلاله پر وجود او کامل قدرت دلالت کوي په آسمانو او مځکه کې موجود دي چې دغه معاندین کفار پر هغو تیریږي ویني حال دا چې دوی د هغو علامو او دلایلو څخه مخ اړوي نه فکر پکښې کوي او نه عبرت په اخلي د بشر او انسانانو مشکل هم دغه دی چې فکر او تأمل نه کوي د الله عز وجل د قدرت پر علامو ژر سرسره کې تیریږي نظر او تأمل نه پکښې کوي او بیا الله عز وجل فرمایي سنريهم آیاتنا فی الآفاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق یعنی ژرده چې وبښوي دوی ته زموږ د قدرت علامې او دلایل چې په آفاق په کون کې دي او د دوی په نفسو خپلو ځانو کې دي تر هغو پورې به دغه علامې او دلایل ورښکاره کوو تر څو دوی ته دا معلومه سي چې بېشک الله او کلام یې حق دی سبحان الله د نن ورځې پرمختللی علم که طب وي یا ساینس هر څه نوي اکتشافات چې کوي هغه ټوله پخوا لا په قرآن مجید کې ذکر سوي او بیان سوي دي خدا چې تر وخت د مخه څوک په معنا نه پوهېدل ځکه بشري علم ناقص دی خو نن ورځ چې علم مخته ولاړي او نوي شیان کشف سوه خلق پوه سوه چې قرآن مجید هم دغه فرمایلي دي او هم دغه معنا ده چې د دغسې مضامینو تفصیل به انشاء الله تعالی د اعجاز القرآن په سلسله کې درته بیان سي الله عز وجل په قرآن کریم کې حجت البالغه یقیني واقعي ښکاره دلایل بیان کړي دي موږ چې د قرآن کریم تلاوت کوو دا نه حسوو چې په هغه کې د پیچلي مسایل فلسفه او منطق بیان سوي وي ټوله اسانه او ښکاره مسایل دي چې دا هم د الله عز وجل د عجیب قدرتو څخه یو قدرت دی د الله عز وجل د اوصافو څخه یو صفت کلام دی د الله عز وجل کلام معجز دامغ هغه چې دماغ ته ننوځي قوي دلیل مګر په اسانه طریقه ډیر بسیط د هر چا عقل یې ځایولی سي زموږ دغه د مخنۍ خبرې عقلي خبرې وې لږ فلسفه لږ منطقي مثالونه وه مګر په هغو کې یو څه پیچل اړول را اړول و د پوهېدو دپاره یې ډېره توجه پکار وه مګر قرآن کریم په ډېر بسیط او آسانه الفاظو دغه خبرې کوي الله عز وجل فرمایي ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض دلته درې آسانه او بسیطه خبرې دي الله عز وجل پوښتنه کوي فرمایي آیا دوی بې له یو شي څخه چې عدم دی د هغه څخه پیدا سوي دي یا که دوی په خپله د خپل ځان پیدا کوونکي دي او که دوی ځکه او اسمانونه پیدا کړي دي دغه درې پوښتنې وکړلې اول ام خلقوا من غیر شی یعنی دوی د غیر شي څخه چې عدم دی پیدا سوه فکر وکړه آیا دا ممکنه ده چې عدم دی پیدا کړي وي امکان نه لري ولی عدم هغه دی چې نه ذات موجود دی نه صفات نو عدم شی نسی پیدا کولای دوهم ام هم الخالقون یعنی آیا دوی په خپل ځان پیدا کړی دي آیا دا ممکنه ده چې په خپل د خپل ځان پیدا کړی وي یا دا هم غیر ممکنه ده ځکه دلته دور سبقي پیښیږي چې د مخه مو بیان درته کړی دی دا هم غیر ممکن دی دریم ام خلق السماوات والارض آیا دوی ځکه او اسمانونه پیدا کړي دي داسې هم نه ده آیا بیل الله جل جلاله بل چا پیدا کړي دي ښه فرضاً بل چا پیدا کړي دي د هغه دپاره بل خالق شته که دی په خپله اول دی که دی اول وي هغه الله دی او که بیل الله څخه بل چا پیدا کړي وي نو د هغه خپل حال راته ووایه چې عدم و که په خپله ځان پیدا کړی وي په نتیجه کې به ووایو چې هر څه دې خوا ها خوا ته ولاړ سي بې له دې څخه بله لار نسته چې ووایو حتما خالق سته نو تاسې وګورئ فلسفه عقلي منطق او دلایل په څونه لږ اسانه بسیطو الفاظو کې راغلي دي چې د هر چا د فهم وړ او لایق دي که ته په هغه آیاتو کې فکر او تأمل وکې کوم چې الله عز وجل په هغو کې د جنین د انسان د خلقت د مځکې او اسمانو او ملکوت د خلقت بیان کوي
ټول هغه آیاتونه د قصد او هدف څخه خبرې کوي، سبب او د هغه دلایل بیانوي چې ټول ښکاره او واضحه خبرې دي چې د هر شي د خلقولو تر شا یو قصد او هدف پروت دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صحابه کرامو سره ناست وو او وی فرمایل ویل له، یعنی هلاکت دی دلره. صحابه کرامو ویل څوک یا رسول الله؟ بیا رسول صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل ویل له. هغه ویل څوک یا رسول الله؟ بیا یې و فرمایل ویل له. صحابه کرامو ویل څوک یا رسول الله؟ د رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه تکرار څخه مقصد دا و چې متوجه او تشویق یې کړي او په جدیت سره و دې موضوع ته پام وکړي. نو یې و فرمایل هغه څوک چې دغه آیات وایي او فکر نه پکې کوي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. بشک په پیدا کولو کې د آسمانو او مځکې او په اختلاف او وشتلو کې د شپې او ورځې چې همیشه اوږدیږي او کوچنی کیږي، پرله پسې ځي او راځي، کله رڼا کله تاریکه، کله یخ کله ګرمي، خامخا دلایل او د الله عز وجل د قدرت علامې دي د هغو کسانو دپاره چې د خالصو پاکو عقلو خاوندان دي. تاسې دې ماشین ته وګورئ چې نه پرزه خرابیږي او نه کارګر غیر حاضریږي. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. دغه عاقلان هغه کسان دي چې یادوي الله په ولاړې په ناستې او چې پر اړخو پراته وي، یعنی د الله عز وجل د ذکر څخه نه غافله کیږي. او دغه عاقلان د آسمانو او مځکې په خلق او پیدایښت کې فکر کوي او وایي ای زموږ ربه تا دغه مخلوقات عبث او بې حکمته نه دي پیدا کړي، پاکي د تا لره د ټولو عیبو څخه. سبحانک، ته د ټولو عیبو څخه پاک یې، نو وساتې موږ د عذاب څخه د اور د دوژخ. دا ډیره لو او جلیله معنا ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې موږ ته راښیي چې فکر وکړي، تأمل وکړي، وګورئ. ویل له، هغه څوک چې دا آیاتونه وایي او فکر نه پکې کوي او بیا نو هغه نوي علمي اکتشافات دي چې د الله عز وجل قدرت، خلقت، ربوبیت ثابتوي. که دلته یوازې د عقیدې مقصد نه وای، که دلته یوازې د عقیدې بیانول مقصد نه وای، هغه علمي اعجاز چې دغه آیات تر شا موجود دی هغه به مې درته بیان کړی وای. په قرآن مجید کې داسې آیاتونه شته چې هغه ته د بشر علم او پوهه نه ده ورسېدلې، مګر اوس په دغه اوسنۍ زمانه کې علما په پوه سول. او هلته داسې آیاتونه شته چې تر اوسه هم د بشر علم نه دی ورسېدلی، چې دا د قرآن مجید اعجاز دی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر صداقت او رښتینی نبوت بل دلیل دی. دغه دلایل چې تر اوسه موږ ذکر کړه اساسا د عقل پر محور راګرځي، یعنی عقلی او منطقي دلایل و. مګر هلته یو بل عظیم او لوی دلیل شته چې د عقل تر دلیل ډیر بلیغ او ډیر مشهور دی، چې هغه ته دلیل الفطره یا د فطرت دلیل ویل کیږي. کوم وخت چې موږ د عقلي دلایلو په باره کې خبرې کولې، د حواسو څخه مو شروع په وکړه، د لیدلو حس، د اوریدلو حس، د بویولو حس، د خوند کتلو یا ذایقې حس او د لمس حس. او موږ وویل چې عقل دغه حواس استعمالوي او د هغو په واسطه نتایج راباسي. اوس یوه پوښتنه درڅخه کوم چې تاسې ته ډیره واضحه او روښانه ده، خو په جواب ویلو کې به سختي ووینئ. د قهر او غضب شعور د کم حس تابع دی؟ مثلا یو سړی په قهر کیږي، دغه قهر د کم حس د لارې پیدا کیږي؟ د خوشحالي او سعادت شعور، د لذت شعور تر کم حس لاندې راځي؟ جواب: تر هیڅ حس نه لاندې کیږي او د حواسو تابع نه دي. نو نتیجه دا سوه چې موږ حواس لرو، موږ عقل لرو، موږ مشاعر چې جمع د شعور ده، مشاعر لرو. ښه، دغه مشاعر آیا اصل په اصل کې د عقل تابع دي؟
عقل حکم پر کوي یا حواس حکم پر کوي یا نو موږ په ښکاره ډول دې نتیجې ته ورسېدو چې هر انسان حواس لري، عقل لري، مشاعر لري. مشاعر چې جمع د شعور ده، لکه قهر، تشویش، بیره، خفګان، خوشحالي، لذت، دا مشاعر دي. دغه مشاعر احیانا د انسان په زړه او دماغ کې داسې ځای نیسي چې یقین ځینې جوړ سي، داسې یقین چې د حواسو تر یقین کم نه وي. مثلا ستا په حضور کې یو څوک دی، وینې یې چې خوش، راضي، خوشحاله او سعید دی. ته پوهېږې چې دغه انسان خوشبخته دی، خو دغه د سعادت ستا د حواسو تابع نه دی. ته دغه سعادت نه سې لیدلی، بلکې دا یو داخلي شی دی. په لاس، په سترګو، په غوږ یې نه حسوې، بلکې ته متأکد یې چې دی خوشبخته، سعید دی. احیانا ته په خپل ځان کې قهر، غضب یا خفګان حسوې، متأکد یې چې ته د غضب یا خوابدۍ په حالت کې یې. دغه شعور دی د یقین و درجې ته رسېږي چې ته یقینا خفه یا خوشحاله. دا شعور داخلي شعور دی چې دننه په خپله په انسان کې موجود وي، خو احیانا دا شعور خارجي وي، دننه د انسان په بدن کې نه وي. مثلا امتحانونه را روان دي، ته پوهېږې چې پوره آمادګي ورته. محترم ورونو، د عقیدې پاته مسائل به ان شاء الله په 2 نمبر پته کې واورئ.